ملپے کی جوس داو گورے جی داو گورے جی نو دا زمون 400 سره دغه متاثرین سره یو ډیر لوی خېګړه ده. الله دې ولا جر ورکی او موږ داسې زینو تلاړو چلته سوکم نه ته دا گورے کوم خفیان دو جذبه کوم رونو جذبه اسلام څخه یې د انسانیت تقاضا چې دی خلکو دا کپڑے دا گوتو کې چولی دي او دلته چې کم دینو را لېګلی زمو سیلاب زپلو ده. الله دې ولا جر ورکی موږ نورې سم نشو ویلې کتون کا لبخان شیرپو میں کیمرہ بین داسر یاسر خان دس میں تاسو پتر چې دغه ډیسټریبیوشن روان دی د سحر د سچ کم دی دا سدینم دی حبیب الله حبیب الله سنگ یې خی اوټ پې کی زته ملو شو خوشاله بالکل ها شپی غم نی زپ ته دوا کا وخه صحیح ده مخ کې د پیکیج راغلی نه مخ کې نه داړم به پیکیج د چمته ملو شو لوم باندې بالکل باندې رښتیا وای غوري مازوره ابل شپ گاډه راغله د دوا نو ما شومان له ګولې مولې خوراک ورکول به د گاډه خطا وای دي زه زو زه دی بارو باسا دا غتون کو دتا سوبینه سر یہ کہہ رہے کہ پہلی بار ہم گھر یہ پیکج لے جا رہے ہیں. یہ دوست آئے ہیں پنجاب سے, اللہ ان کو خوش رکھے. اگر یہ نہ آتی تو آج ان لوگوں کو یہ سب کا ہے کہ نعرہ ہے کہ ہم کو پہلی بار جو ہے نا پوڈ پیکج مل رہے ہیں. اس طرح بالکل بالکل سنجیدہ کشان دے چن ملا بھی داڑوں بھی دیدہ کسان دیجیے چدا ملو شمنگ تے جی سر جی دل تے کہ کم مواد والا رش یغي وے چ سدا سڑک والا خلق ہے تو تب بل سڑی در کی وگی مخ کی لڑشی ار جو پدی حساب روان نے مخ کی زی منگل سوکسم نرا کی ترو سپورے زمون کورو نو گورے زمون بسترے گورے زمون گرے خائش گورے زمون کا نہ پی نو گورے بغرو جو منگ سر دل تے خلق جگڑی کی صحیح کس نہیں والا منگلے آڑو سدا نہیں را کرے تو منگلہ کورونا ہسبابونا ہر ستا سو قتل مو بی ایم کتیش ہے او باقی نور روح اللہ صبح بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا ټول ناول خو زدا الف خان صاحب ډیر مشکوری ما چې مونږ د پاره د شفیق احمد صاحب دا پوډې راوړو او ډیر په طریقه سره مونږ تقسیم شو. مونږ باندې دا ټول سیاسي خلک زیرا زی او اس پیکیج مونږ لا تر اوسه پورې دا سی پیکیج لا او بوس او بم چاند دی راوړي زدا دی د ټیمو ډیر مشکوری ما چې دی مونږ ته دا پیکیج راوړو او ډیر ډیر مهرباني ډیر ډیر شکریا دی زمونږ د پاره ډیر منډو والا او الله دی اجر او خیر ورکی کتون کو دی کی دی بابا درې بچی مازور دی کوټه نه نوته مو کوره بالکل هغه خوایز ظاهر کې جمال بستر بابا لږ کم دینو بسترم رالا بابا سوې پدې مخه نو بس پدې خو زتا سنړې زیات خوشاله اوسه پر موږ لسو کم نه راغله او چتره لنګړې زیات خوشاله وتا سنه خوشاله خوشاله یو هر ستا په خپل ولې دل او خدای ر نورم کامیاب تاسو می سپیشل چې کم دی مولانا محمد شفیق صاحب تو ویل چې دا سی یو زید چې غوی تر سره پوره نه دی ملو من تر سره یې سم نه ملي زما بچی استاد او سم دواګانی کې اوسم اله کابل شپم نار ملاستی اچ تر ل باغ شپم نار مون ډوړې نه رخوللې ملو شي څه نه نه ا بس خدای پاک ته تا خوشاله کې کابل بابا ته چې بستر ور کړی داس شو ا دا پتا نه را سره پاسه او داس منگ دا الف خان شیرپو صاحب او دا مولانا محمد شفیق صاحب ډیر مشکور یو. منگ دا غی د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم چې منگ لرال زمونږ په دې سیلاب کې په دې خټو کې په دې او بو کې غی زمونږ ته پوسو کو زمونږ ته پوسو کو زمونږ مدد کو الله دې دا غی مدد وکي. الله دې دا غی له چې کم دې نو د دې اجر ورکي او الله دې غی زمونږ د غریب خلکو لپاره ودان او باد دا د دوی احساسات دي. منگ چې دې کم زه تراغلو دا دونه قربانې زه دي چړومبې نه بچي چپاړ خبره تیزه کمزوري خو پړوم باندې زل چې اوسه ته پیکج راځي نو دوی دا خوشاله منګ وینو دې ته تندینه پته لګي بابا دا د بستر ملو شو او جا پړوم دا ته ملو شو خوشاله خوشاله او صحیح ده کني تاسو راځه دما کور کې وز درک نه ما کتل نه ما په ویډیو خودلې ما په ویډیو خودلې ته خوشاله مشره ها بالکل خوشاله مې صاحب پړوم باندې زره ته پړ پیکج ملو الله کامیاب کړه پړوم دې زلاو جا پړوم دې زل چې دا کم کار تاسو کو کنه بس زنده باد صحیح ده صحیح ده صحیح ده زمونږ د دوی خوشحالي چې کومه مطلب د قاری صاحب ته موجود دی
خلق د احساسات په مخونو د خنداګانی بالکل جی بس مونږه مطمئن کړو کوم چې دغه تاریخ طرف نه ملګری راغلو پنجابیان الحمدلله هم خو مطمئن دي چې د علاقې ولې د چا بسري په خړو کې پرتی دي چا چې کمري په دغه باندې ځلې دي په کوټو را پاسه چولې دي نو الحمدلله ډیر زبردست او کوم چې د وو دارین سره کوم چا په چزول انده چې دې نه بالکل مطمئن دي مستحق ته ملو شي ښه کتورګو دې تاله ګلار کې درکې کړې بسري بس هغه دی سپیشل دی راته ورګه دل بسترم ورګه دغه دل بستر ورګه دل یو بستر ورګه ورشه دغه ابل څه شیار یا داري دل یو بستر ورګه دل یو بستر یا چټي ورګه دغه دل یو بستر ورګه بس یو وسه ځه یو وسه یو دل ورګه دغه دل یو ورګه یو بستر دل یو بستر ورګه دل کتون کو دی کی منګه بستریم ورکړي را بالغ عمره والا بالغ عمره والا دغه دی خوشه دی خوشه راش نه راش نه راش نه سختي خلاف مراشه بلکې چا واغستې ده بالکل نشته نشته بسترې وړلې دی خو ګوره کړ بسترې وړلې نه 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 ستاسو بسترې وړلې یا وړلې چې بس بسو د کیږي بس په درې مړې مکه باندې د کی ورکه بستر دل دل ورکه تاسو سره مې وعده ده جی او به هم دل وروړم تاسو نن ډیره تادی کوله خو منټ نه تاسو هم نه وی تیار په هزار بټول لر وروړم او بسترې بدل وروړم کمبلې بدل وروړم ان شاء الله کوم کسانو چې بسترې رغلا واغستې دا نوټس کې ساته وی نو بسترې نه ورکو ته اجر دې وروړو به دې تحریک لبیک والا دې دغه څنګه چلې سو بګی پاتې شو نه جی سو کوم پکې نه پاتې زه خو جی د ټیل نه پهل تاسو ډیر ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو زمونږ د دې علاقې تاسو کو او مونږ سره چې تاسو طرف څخه تاسو ته ډیر ډیر شکریا ډیر خر حسن امر الله راکو الله دې چار علی غلې د بار نه خدای دې شرم خو کی دا قاری صاحب دې الله دې د دې جزای هیر ورکی او تاسو ټول ټیم ډیر شکریا ډیر مننه کتون کو دا 52 لیست جوړ کړو بیا به کیسه کسان دال خفه کیدل دا مونږ 60 تورسو دې کې مونږ شپې ټول چې کم دې دال لیست مونږ دا د غور کو او دا دونه مستحق خلک او ورسره چې کم دی دار دی وې په درې سملم او جی او په بسترې نشته نو دله مونږه بستر هم ورکړو ان شاء الله دوی سره دا وعده ده او چې رستا سو دغه شانتي شرافت وي دغه شانتي رورولي وي بنیتی نه وي نو ان شاء الله نور باندې لټي سرورو او کنه بنیتی وي نو بیا به خپي خو بار خل وي دغه او قاری محمد شفیق صاحب زنده قاری مولانا محمد شفیق صاحب هغه زنده باد زګه خوشاله کی او خدای دې هغه زما پنی مواز باندې الحمدلله دې زه ته چې کم دیرالو او اجی آباد زنده باد ښه اجی آباد زنده باد اجی آباد زنده باد نو دا زما مړه خوشاله زګه چې دې خلکو ماته داسې پریاد کړو او الحمدلله دوی ته بریالي شوم او جیابات چې کم دینند د دې خلکو هغه وردل زو مخ کی زمو سره قاری صاحب راشه کنه دیخو قاری صاحب دا تو چې نوم کم دی او دا کم دی توړی جی جی نجیب الاسلام سے پدغه بند راغلی خجی ها ترنو علاقیتا متاثرین دی اسو وای په دې موقع باندې څومره ضرورت ته خونن دا پیکج ملاوی کی کم خلکو ته ملاوی خقدر دی شفیق مولانا صاحب دغه پیکج ته په کم نظر ګوره ډیر څه ته خواره ته څنګه ګوره کتون کو دی وخت دی ماشومان ته جکبه کپڑے ور کړی کیږي دی گاڑی ته تاسو ګوره دا ماشوخ پیاب لخ پی راغلی وي سپلای می نشته نه وي سپلای چې کم دی دا ګوره دا د تمنګ ور کړی نه وي سپلای ته ګوره بچی کم دی چې دی شه تا سیلاب راغلی یس ټول کور نه وسوړی دی نو سپلای نه وي تا ولی نه دی چول اوړی و ها ارسلان سره و استاد سو پادر ته نه پکې سره دا د ټول ماشومان ته غری ګوره زنانو ته ټول ته کم دی باقاعده چپل ملو شو پدې لار باندې را روان یو او پدې لار باندې من کاپی چې کم دی دا ته هو کو دا ګوره جی دا رې بوټ راګه دا بوټ ګوره جی دا دی روړی پتا جن چې یي دوست آئے اور ان کو ہم باقاعدہ یہ دے رہے ہم ان دوستوں کا بے حد شکریہ ادا کرتے لقمان صاحب اور ان سب بچوں کو ابھی ہم نے چپل دیے اور باقاعدہ ان کو ہم نے کپڑے دیے راستے میں اور جگہ بھی دیے راشن لکھ دے خدا لے کا دا د کور بالکل ډوب شوی دی د کچن سامان دې دینه ملو شو او جی ملو خوشاله او بالکل دا پتیجن دراغلی مهرباني
آپ جی ساکور کی سس دغه شو موٹر سائیکل ڈوب دے کمرہ را غور دے دلی دا سارو زیرا غور دے دلی برانڈے دیوال را غور دے تاس خپل لی دلی جی ان کی گھر میں ایک جگہ بھی ایسا نہیں ہے کہ ان کی کمرے بھی گرے ان کو ہم نے پورے کچن کا سامان لقمان صاحب کی وجہ سے دیے ابھی اور خوش ہے آپ ہاں بالکل خوش ٹھیک ہے ابھی یہ بچی جو ہے نا یہ شیخ کے علاقے کا ہے اور سیلاب نے ان کو بہت متاثر کیے سب بچوں کو ہم نے کپڑے دیے باقاعدہ اور یہ چپل دیکھیے یہ ہم چپل دے رہے ہیں ان کو یہ دیکھیے بس بس ختم تو ان سب کو ہم نے یہ دیے نو کتن کو دغ زمین کا سلسلہ تھا منگوئی چھ خاکدار آگی تملوشی دادا پتے جنگ ندا بلگری راغلو اللہ عزتوں کی زمین پلا سبان دے کاپی نن چکم دینو لکھو روپو مال چکم دینا گا تقسیم کو ورسرا چکم دے منگا دا مولانا محمد شفیق صاحب ڈیرا مننا کو خوشحال ہوں.